السلام علیکم ملګرو سبا د پی ایس ایل یو بل ډیر ګرام میچ کې دوهاله د پېښور زلمي به مقابله کراچي کینګ محمد احمد رباب اعظم یوزل بیا یوب الله مخامخ کی دو والد ایماد وسیم او بابر اعظم یوزل بیا یوب الله مخامخ کی دو والد پس کوډ باندې خبر خبر هم خبره کو چې پېښور زلمي د کم اسکوډ سلیکټ کیږي کراچي کینګ لشی کا سورکیا کراچي کینګ محمد عامر چې کم انجرډ دي اریکاور شوه کنه سبا نیمچ کې ووي کنه په دې باندې هم خبره کو نو ویډیو خپل هم غوې د پېښور زلمي چې څومره هم فینز دي او مخکي ملګرو سره هم شریکه ډېر پختنه داسې دی چې کراچي کینګ اوس هم سپورت کوي د محمد عامر په وجوه باندې د محمد عامر فینز تاسو لپاره پټوله دنیا کې استراتیجی د کراچي کینګ فینز اوس هم شته جي خبره کوجی پسکواد باندې ټون اپیله بیا د محمد امیر حواله سره خبره کو چې سبا میچ کې شته کنا تاسوله پسکواد باندې ښکارې جي د بیٹسمین چې ګم دي پښور ځل میسر امیر جمال بابر اعظم رومن پاول سائم یوب اوس سبا ني میچ د پردې کوم استراتیجی جوړولو ور دي سبا میچ کې به د کم اسکواد لوبي جي سبا میچ کې خو به د یو سپینر له خامہ chance ور کوي عثمان کادر له په تیر شوی میچ کې د سات احمد له chance ورکو چې یو نو سپینر به درته چون کېغه هغه هغه رنگ ډلیو ور کول نه شو بل هغه پرېشر اتلو یانگو ایمرجینګ پلیرو ډومبنه میچ د پی اس ایل <سؤال> نو ډیر زیات ټکی دلو تقریبا 14 او 50 رنځ ورکیډو غا بازار نو سبا میچ کې وخامه خړی عثمان قادر لوبيجی بادرانو کې ومجیب الرحمن لهوم چانس ورکای ک مجیب الرحمن او عثمان قادر کې به وخامه سبا دې په اون uh, پلینگ 11 کې شامل دي د کراچي کینګ سوډ خبره کړه درس رزو کوم نو کراچي کینګ سره خص کوړ دي خو پتن لګ چې داسې کومې غلطيانو کې خاص کرلې چې کوم اوپنر د جيمز وینز یو ډېر خبر بیټسمن دی ول ډېر خستارت ورکي نو چری سابادر اوپنر د دی د وکټ راغ جوسن روي د ما خیال سبا د سر نشته رجيسن روي هم د سر دي سبا خیال د ما نه جوسن نو نه سوري میټيو ويټ چې کوم دي نو میټيو ويډ باندې په دای اوپننګ کوي کنه با کې کراچي کینګ باندې میټيو ويډ باندې اوپننګ کوي جيم وینز او میټيو ويډ اوپننګ کوي د بیا یو ډېر خټوټه دا کولیشیبل مود محمد امیر چې کوم انجرډ دی نو سبا میچ کې هغه وی تر اوسه پورې ستا خبر نه دراغله چې په میچ کې نوی انجوري ریکور شوی دا خو تر اوسه پورې دا ستا خبر نه دراغله چې سباني میچ کې هم نشته نو مطلب دا چې سباني میچ کې شته بل طرف لکه تاسو ګوري د دې سره ډیر خټیم دي خوده هغه رنگ پلینګ 11 نشي کوزول چې کوم پلینګ 11 دایله پکاروي نو بل طرف لکه تاسو ګوري نو ایماد وسیم شو محمد عامر شو او شعیب ملک شو شعیب ملک خو خیر بابر اعظم پښې دومره زیاتې خبرې نه دی کړې خو ایماد وسیم ویلي کې بابر اعظم یوازنده اوشل زله د لاټشي اغه زمونږه ټیم په هغه باندې نه کمیږي خو چرته تاسو تیرشي بي اس ال کې وګورئ نو کراچي کینګ د لپاره چې سومره هوم سکور شوه د حواله بابر اعظم کړده درته ټیم داسې ښه پرفورمنس نه کړه بلی مات وسیم دا هوم وی دي چې په تیرشي بي اس ال کې زمونږه کیپټن تر اف سداسي استراتیجي نو بس موږ گیم سکول او سپلانینګ ملاینګ نو بغیر د پلانینګ موږ ګراوند لا کوزيدو خو د بي اس ال کې هم د کراچي کینګ پرفورمنس کته سو ګوري پشپګو میچونو کې صرف دوه میچونه ګټلې دي نور کده چې تاسو لا پوینت تبلوخه ما د کراچي کینګ میچونو داسوګ رشق میچونو کې دوه غټ لري او سدوړ بهیللې دي قران رېټ چې کوم دی اخره پلس 0.8 ته پشاور زلمي هم په پنځم نمبر دې کې ټګ رېټر پشپغم نمبر دې او سبا میچ پشاور زلمي له هم غټل ډېر زیات انتہائی ضروری دي او کراچي کینګ له هم انتہائی ضروری دي نو ګرمه مقابله وکیږي سبا ګورو بچو څوک په غټي نو دا ویډیو کاتله زیاته مینه ویډیو مخکې مینه ګورو سره شریک کړئ د خان افشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ والسلام